د سلام په وړاندې کولو سره خبري ساعت ته راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د تیرو لاسته راوړنو په تړاو څرګندونې د حکومت اجرا رئیس خبرداری ورکوي که د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو لاسته راوړنو ته پام ونه شي، دغه کار به د تلپاتې بې ثباتۍ عامل وګرځي. چشم پوشی از دستاوردهای مردم افغانستان به معنای بی‌ثباتی دوامدار. د قانونو په تړونو کې د فساد راپور له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه کمیټه په خپل تازه راپور کې وایي د قانونو تړونونه د سیاسي اړیکو له مخې ورکول کیږي. هنوز هم در جاهای کسای به صورت توانی میکنند که چند نهاد یا شرکت یک جای میشن و به گونه قرار داوطلبی میکنند که همون شرکت دلخواهشان برنده شد. د حکومت اقتصادی پروګرامونو بریا د پیسو نړیوال صندوق د اقتصادي او مالی نظام په برخه کې د افغان حکومت پروګرامونه بریالي بولي. در همین دو ماه گذشته تعداد موترهای را که تنفیز ما ریاضت تنفیز تانسته استفاده کنند زیادتر بود از 16 سال گذشته. د تزر قربانیانو د عکسونو نندارتون په کابل کې د سولې کودتا رئیس د تزر وژل شویو کسانو تصویرونه نندارې ته وړاندې شول. په عراق کې د داعش د ماتېدو کلیزه، عراقي ځواکونو د تیر کال د ډسمبر په 10مه د داعش اورپکو لشتونه د دغه هیواد د ازادېدو اعلان وکړ. دا هم پوره خبرونه. از سید یمالی میم. د حکومت اجرایی رئیس خبرداری ورکوي که د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو لاسته راوړنو ته پام ونه شي، دغه کار به د تلپاتې بې ثباتۍ عامل وګرځي. عبدالله عبدالله وایي حکومت د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو د لاسته راوړنو ساتلو ته ژمن دی. د عبدالله په وینا د ولسمشري ټاکنې به په خپل وخت وشي. د ښځو پر وړاندې له تاوتریخوالي سره د مبارزې د شپاړس ورځني کمپاین وروستۍ ناسته په سپیدار ماڼۍ کې وشوه. په دغه ناسته کې د هیواد اجرایي رئیس په ټاکلي وخت د ولسمشرۍ انتخاباتو په ترسره کېدو ټینګار کوي او وایي د سولې د خبرو لپاره هڅې به د ولسمشرۍ ټاکنو په ترسره کېدو کې د ځنډ لامل نه شي. صلح باعث یک آرزوی مردم افغانستان، تحقق از او باعث ختم رنج دوامدار مردم افغانستان میشه. او برنامه باید پیش بره، اما معطل کردن انتخابات به خاطر ای که چه وقت او برنامه نتیجه میته این مطرح هم نبوده و در این مورد رهبری حکومت وحدت ملی موقف خود هم اعلان کردن. عبدالله عبدالله ټاکنو له خپلواک کمیسیون غواړي چې خپل ټول پروګرامونه د قانون له مخې عملي کړي. حفظ دستاوردهای مردم افغانستان به معنای تحکیم صلح و ثبات است. چشم پوشی از دستاوردهای مردم افغانستان به معنای بی‌ثباتی دوامدار. په دغه ناسته کې د حج اوقاف وزیر وایي دا وزارت به د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي لاملونه په ګوته کړي او تر اوسه یې شاوخوا دولس هغه لاملونه معلوم کړي چې تاوتریخوالی رامنځته کوي. محرومیت از میراث یک نوعش است. محرومیت از نفقه درست نوع دومش است. ازدواج های تحمیلی و اجباری نوع دیگه‌ش است. مردان و زنان در کنار هم تفسیر انسانی شوند و با آنها برخورد انسانی صورت بگیرند و اینها می شود از راه اصلاح اندیشه و درون. د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي پر خلاف د مبارزې شپاړس ورځنی کمپاین هر کال په بیلابیلو هیوادونو کې د میرمنو پر وړاندې تاوتریخوالي د کمښت د څرنګوالي لپاره ترسره کیږي. د سولې عالي شورا مشرتابه د دغه شورا د دارالانشا د رئیس او په سیمه کې د سولې اجماع لپاره د ولسمشر د ځانګړي استازي په توګه د محمد عمر داودزي له ټاکل کېدو سره د سولې په تګلاره کې له بدلونه خوښ دي. دغه شورا وایي د داودزي په ټاکل کېدو سره به اوسنیو حالاتو ته په کتو د سولې تګلاره جوړه شي. اخوا د ملي یووالي حکومت مشرانو تېره شپه د لومړي ځل لپاره پارک کې د سولې له مرکچي پلاوي سره لیدنه او خبرې اترې وکړې.
د سولې د اجماع لپاره په سیمه ییزو چارو کې د ولسمشر د ځانګړي استازي او د سولې د عالي شورا د دارالانشا د رئیس په توګه د محمد عمر د وځي ګمارلو د سولې پالي شورا کې هیله مندي رامنځته کړې او دا شورا د افغانستان د سولې په تګلاره کې د بلدون پر اړتیا ټینګار کوي. از لازمه عیارسازی و حرکت با شرایط زمان این است که برنامه های بسیار مدون بسیار دقیق برنامه ریزی شده و بروز شده هم داشته باشیم. خویل کی چې خغلې دا وزای به د سیمې د هیوادونو ترمنځ د همغږۍ او د افغانستان د سولې لپاره د یوې اجماع پرامسته کولو کې له لوی ازموینې سره مخامخ وي. کلانترین و استراتیژیک ترین چلنج برای چنین ماموریتی به عقیده ما عدم هماهنگی بازیگرای قضیه افغانستان چه منطقوی و بین المللی و تقابل منافع ای بازیگرا ای ماموریت جدا به مشکل مواجه خواهد ساخت. لابلی خواهد ملی اولی حکومت مشرانو تیره ورز در لومری زن لپاره در سوری لمرکچی پلاوی سره پا ولسمشری معنی که وقتل در جلسه رئیس جمهور خطوط اساسی رهنمود و هدایات در شیوه های مذاکره را که برگرفته شده از 8 ماه مشوره با اقشار مختلف کشور هست به تفصیل بیان کرد. کاغلی داوودزی له دې مخکې دوه ځله د پخواني ولسمشر د دفتر رئیس و نوموړي همداراز د کورنۍ چارو د وزیر او په ایران او پاکستان کې د سفیر په توګه دنده ترسره کړي او د حراست او ثبات شورا د مشرتابه غړیتوب هم لري. له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه کمیټه په خپل تازه راپور کې وایي د قانونو تړونونه د سیاسي اړیکو له مخې ورکول کیږي. د مسؤلانو په وینا دغه تړونونه روښانه نه دي او له همدې امله نفوذ لرونکو څیرو او غیر قانوني ډلو ته باج ورکول کیږي. دغه بنسټ زیاتوي یو شمیر دولتي ارګانونه هم د قانونو په قاچاق کې لاس لري. لای داری فساد سر د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډې کمیټې د قانونو د ایستلو د څرنګوالي په اړه خپل لومړی رپورټ خپور کړ. د دغه رپورټ له مخې نه قانون وسلوالې ډلې یا د دوی تر واک لاندې کسان د قانونو په ایستلو کې لاس لري او سیمه ییز چارواکي او همدارز بیلابیل دولتي بنسټونه له قانوني صلاحیتونو پرته د قانونو د عوایدو په راټولولو کې ښکېل دي. هنوز هم ملاحظات سیاسی هم در بخش اعطای قراردادها و هم در بخش ادامه کار بعض قراردادی ها وجود دارد. د دغه بنسټ په وینا د تړونونو اوږد او نه روښانه بهیر چې د بهرنۍ لاسوهنې لپاره زمینه برابروي هغه لوی زیانونه دي چې په قانون وزارت کې د اداري فساد او عوایدو د حیف او مال کې دو لامل کیږي. باید دولت یو آسیب پذیری وکړي چې داسې یو قانون جوړ کړي چې جوابګوی دی حالاتو. موږ له نورو مملکتونو قانون نسو وارد کوی. قانون باید د افغانستان واقعیتو سره یا مشکلات حل لاره پیدا کړي. د بنسټ د دولت مخالف وسلوال ناقانونه وسلوالې ډلې د ملي شورا یو شمېر غړي او ان ځینې دولتي ادارې د هېواد د قانونو په کیندنو او قاچاق کې ښکېل بولي. قاچاق او اینا را که ما میگیم بدون همکاری بعض نهادها دولتی این نمیتونه انجام شود که تنها طالبا یا مخالفین مسلحی کار کنن. در گزارش زمون در پیشنهادات و پا اساس معنی چه مون کم وراندیزون در لو دلو و کم برخو که چه مونگ خپل دریزون در لو دلو اغا مک سر مون شریک کرد نیوازی اغا پا پام که ندینی ول شوی بلکه اغا لپام غرزه ول شوی دیم. د څارنې او ارزونې ګډې کمیټې دا رپورټ د شپېتو پخوانیو تړونونو نهو فعالو قراردادونو 26 مرکو او په نهو ولایتونو کې له څه باندې 300 کسانو سره د خبرو د ارزونې پر بنسټ برابر شوی دی. په داسې حال کې چې ټاکنیزې لانجې زیاتې شوي خو د کابل ولایت په کلیو کې یو شمېر خلک په دې اړه زیات معلومات نه لري. یو شمېر کلیوال خلک په دې باور دي چې د کابل د ولسي جرګې رایې باطلې شوي او بیا هم ټاکنې کیږي. په دغه راپور کې د کابل ولایت د شمالي کلیو له خلکو سره خبرې اترې شوي. دغه کس د ولسي جرګې له ټاکنو وروسته جنجالونو په اړه خبر نه دی خو له راتلونکي پارلمانه او د هغه پر ژوند یې له اغېزو ډېرې تمې لري. 24 عبدالحبیب بڼوال دی چې له خپلې 8 کسیزې کورنۍ سره د کابل د شمال په 25 کیلومترۍ په یوه کلي کې اوسېږي. ایزه خو یګام خانه بیخي تلویزي نه لري. اګه خبره که صحیح باشي وره بیازوینه یک کس پارلمان آینده مګه مثل پیشنګه ورې باشه خو اګه داتش خوبش هست یک دوتش حتما خرابم داشت.
په دې کلی کې د ولسی جرګې په ټاکنو کې کابو وسو وطنو ګډون کړی وو چې له دې جملې څه باندې 360 میرمنې او نجونې وي. خو دغه کسان وایي په کابل کې د ولسی جرګې له ټاکنو وروسته جنجالونو د دې کلی اوسیدونکي خواشینی کړي دي. به بایومتریک رای دادن که تا 8 بجه شوا خانما پشت سایت انتخابات استاد بودن تا اونا بایومتریک شوان. د ولسی جرګې ټاکنو د ورځې هر شیبه د دې کلی د ځوانانو تر اوسه هم په یاده. خیلی زحمت کشیدم رای دادم، فامیلم دوستایم کلش همه دعوت کردم آمدن به مسجد رای دادن. زیادتر مردم کم بایومتریک کم شد، زیادتر مردم به لحاظ بایومتریک وقت زیاد می گرفت. چیزی که مردم از انتخابات امید داشت به او شکل نشد. لابل خود عبدالحبیب پشان کلیوال ژوند لا ټاکنیزو جنجالونو لري روان دی. که څه هم یوازینی شی چې د دغه کس په وینا نوموړی او په دې سیمه کې نور کسانې له ولسی جرګې سره تاړه ورکوي، هغه استازی دی چې دوی په ټاکنو کې غوره کړي او دا په داسې حال کې دی چې تر اوسه روښانه نه ده چې کوم کس او څه وخت به ولسی جرګې ته لاره ومومي. په کابل کې د ثور له کودتا رئیس د تزر وژل شویو کسانو تصویرونه نندارې ته وړاندې شول. دغه نندارتون د بشري حقونو د نړیوالې ورځې په ویاړ او قربانیانو ته د عدالت غوښتنې په موخه جوړ شوی. مسؤولان وایي دغه عکسونه د قربانیانو د کورنیو لخوا هغوی ته رسول شوي څو په واک کې شته قاتلان له دندو لرې شي. دغو ماشومانو، ځوانانو، لویانو، میرمنو، پوځیانو او ملکی کسانو تصویرونه چې د 1350 کال د غوی د اومې نیټې له کودتا راهیسې په هېواد کې وژل شوي دي. کل ځوانو کل زیره خاک بره چرا ایتو شوه دغه وطن ایتو نمیشه غیر از مو میشه. صفی الله د خپل یو پخواني ملګري تصویر پکې پیدا کړ چې پوځي و. بعد از مکتب، از دوره مکتب آمدن با مقامات جنگا، بعد از جنگا اینا دیگه همینقدر معلومات میتیم که یک سال یک نیم سال سلاح برداشتن، بعد از سلاح برداشتن در مقابل طالبا شهید شدن دیگه اینا. سید شاه اسلام هم د خپل کورنۍ دا تصویرونه د وژل شویو کسانو په تصویرونو کې پیدا کړل. دو برادرها بود و مسئولیت حمله را هم داعش به گردن گرفته بود و از آشناها و دوستام یک 6-7 نفر یا 8 نفر عکس شدیدم دارد. دغه بنسټ مسؤول چې دا نندارتون جوړ کړی وایي د دو قربانیانو د کورنۍ غوښتنه دا ده چې د وژل شویو عاملین چې دوی په وینا تر اوسه په قدرت کې دي محاکمه شي. هنوز هم در افغانستان جنگ جریان داره و جنایت جریان داره و متاسفانه او جنایتکارا در قدرت هستند. د ملګرو ملتونو سازمان د شمیرو له مخې په تیرو 12 کلونو کې په هیواد کې په بیلابیلو پیښو کې 70,000 ملکي کسان وژل شوي، خو د وژل شویو پوځیانو کره شمېر نشته. 15 ورځې کېږي چې د کابل ولایت د ولسی جرګې د رایو د بیا حساب کار درېدلی. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون وایي تر دې دمه د ټاکنو خپلواک کمیسیون هغوی ته لازم معلومات نه دي استولي او د بیا شمېرنې پر تګلارې هم هوکړه نه ده شوې. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ټاکنې د شکایت اورېدو کمیسیون لخوا یرغمل شوي. اخوا د اعتراض کوونکو نومندانو ایتلاف وایي د میدان وردګو ولایت د ټاکنو د شکایت اورېدو مسؤولانو د دغه ولایت د ولسی جرګې د رایو پر باطلېدو پرېکړه کړې، خو د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون دا پرېکړه نه ده اعلان کړې. لا هم د کابل د ټاکنو د رایو د بیا شمېرنې ته څرک نه لګېږي. د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون چارواکي وایي چې لا تر اوسه د رایو د بیا شمېرنې د تګلارې پر سر د ټاکنو له کمیسیون سره هوکړې ته نه دي رسېدلي. کمیسیون شکایت انتخاباتی به صراحت به کمیسیون انتخابات اعلان کرده است که تا زمانی که شرایط برای تامین شفافیتی که اونا متحد شدن این فراهم نشود، طبیعتا ما نمیتونیم تجدید نظر کنیم در فیصله خود. خود تاکنو خپلواک کمیسیون در تاکنیز شکایت کمیسیون لدی بهیره پناور استفاده فرمودید. ما امیدوار هستیم که کمیسیون شکایت انتخاباتی با متوقف بودن و گروگانگیری این پروسه ملی نقطه پایان بده. لدی سره ماله د موتریز نماندانو د ائتلاف یو شمېر غړي د کابل د رایو د باطلې دو پریکړه د سیاسي فشارونو پایله بولي. از دیدگاه ائتلاف بازنگری تصمیم ابطال آرای کابل میانجیگری ارگ ریاست جمهوری یک فشار سیاسی بر تصمیم و تصمیم هوشمندانه کمیسیون سم شکایت بوده. خواهش ما از هر دو کمیسیون محترم همی است که اینا در تفاهم یک پروسیجر انتخاب بکنن که مشترکن بشینن آرای کابل در مجموع اینا اثر شمارش بکنن. اخو د پلازمین یا شوی رسیدون کی ټاکنیز کمیسیون لکاره نه خوښی څرګنده وی. کمیسیون شکایت انتخاباتی و کمیسیون مستقل انتخابات در زم نزدیک استقلالیت ندارن، حتی با آرای مردم هم ارزش نمیدهند.
په ټوله کې خلک له دواړو کمیسیونو څخه راضي نه دي او لکه څنګه چې تیرو ټاکنو کې خلکو پر کمیسیونو باور نه درلود اوس هم ځان نور هم خام ک بل فراو د میدان وردګ ولایت د ټاکنو شکایتونو کمیسیون په ولیک په دغه ولایت کې ټاکنو د رایو د باطلې دوه وخت نه کړی دا په ټاکنو شکایتونو مرکزی کمیسیون د دې وختنې پر چلو ټینګار کړی دی د خبرونو دوام تر لګزانډ روسته بیا هم خراغلاس د ټاکنو خپلواک کمیسیون د فاریاب بلخ پکتیکا لوګر او بدخشان ولایتونو د ورسی جرګې ټاکنو لمړنۍ پایلې اعلان کړې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وای په بلخ کې یو شمېر شکایتونه موجود دي چې او بد سیړل شي سیاد زیاتوي اعتراض لرونکي کاندیدان کولی شي خپل شکایتونه د ټاکنو د شکایت اورېدو په کمیسیون کې ثبت کړي لمړنۍ ولایت د فاریاب ولایت چې دوی نه تنه وکیلان لري په لومړي مقام کې حشمت الله ارمان دی چې 1380 رایې ترلاسه کړې دي په دوه مقام کې محمد رسول فاریابی دا چې 4425 رایې ترلاسه کړې په دریم مقام کې محمد هاشم خان دی چې 3818 رایې لري او څلورم هم سید بابر جمال دی چې 3216 رایې لري پنځم هم سنجر کارګر دی چې 3618 رایې لري او شپږم هم محمد انور باشلیق دی چې 2903 لایې لري اووم نمبر کې محترم خور رنگینه کارګر دی چې 1515 رایې لري او دوم هم محترم خور شفیقه سخا پول یولچی دی چې 1410 رایې لري او وروستی هم خور الحاج فوزیه روفی ده چې 1316 رایې لري دوهم ولایت هم د بلخ ولایت ده چې 11 وکیلان لري په لومړي مقام کې غلام عباس ابراهیم زاده ده چې 1812 رایې لري په دوهم مقام کې عبدالحمید شریفی ده چې 2014 رایې لري په دریم مقام کې احمد شاه رمضان دی چې 2002 رایې لري او په څلورم مقام کې هم محمد علي محقق دی چې 1501 رایې لري پنځم مقام کې معلم خان آزادی دی چې 1341 رایې لري شپږم هم سید ظاهر مسرور دی چې 1699 رایې لري اووم هم رئیس عبدالخالق دی چې 1415 رایې لري اتم هم ګلرحمن همدرد دی چې 1012 رایې لري او نهم هم محترم خور سیفورا نیازی دی چې 3501 رایې لري او دوم هم فوزیه حمیدی دی چې 3312 رایې لري او اخری هم برشنا ربی دی چې 3103 رایې لري دریم ولایت دی پکتیکا ولایت ده پکتیکا ولایت څلور وکیلان لري چې په لومړي مقام کې محمد مرزا کټوازی دی چې 6013 رایې لري او په دوهم مقام کې الحاج محمد داود کټوازی دی چې 4819 رایې لري او دریم هم نادر خان کټوازی دی چې 3901 رایې لري یو هم د خزینه کاندیدانو ده چې هیله مجتبا نومیږي 1595 رایې په ترلاسه کولو سره بریالۍ ګڼل شوې ده څلورم ولایت د لوګر ولایت ده د لوګر ولایت څلور وکیلان لري چې درې نارینه او یوه هم خزینه ده په لومړي مقام کې محمد اسماعیل صدیقی دی چې 1809 رایې لري دوهم مقام کې وفی الله افتخار دی چې 1806 رایې لري او دریم هم انجینر محمد آصف نبیزی دی چې 1803 رایې لري او څلورم هم محترم خور هما احمدی دی چې 1806 رایې لري وروستی ولایت بدخشان ولایت ده بدخشان ولایت نه وکیلان لري چې په دې کې دوه خویندې او نورې نارینه دي په لومړي مقام کې عبدالرحیم عبدالرؤف انعامی دی چې 1392 رایې لري په دوهم مقام کې عبدالشکور واقف حکیمی دی چې 1086 رایې لري او په دریم مقام کې حجت الله خیرتمند دی چې 1598 رایې لري او څلورم هم عبدالولی نیازی دی چې 1544 رایې لري پنځم هم مولوی صاحب ذبیح الله عتیق دی چې 15001 رایې لري
او شپږم هم فضل عظیم زلمای مجدیده چې 15509 تیارای لري، اووم هم ډاکټر احمد ضیا یفتلی ده چې 15508 رای لري، او اتم هم محترم خور نیلوفر ابراهیمی ده چې 6211 رای لري، او وروستی هم صادقه ادیب ده چې 3355 رای لري. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د پوځیانو یو څرخکه تیره شپه د کندهار وایي ډګر ته نږدې وغورځېدله. په کندهار کې مسؤولان وایي دا څرخکه د روزنیز پرواز پر مهال د فني ستونزو له امله غورځېدلې او پکې 15 کسان ټپیان شوي دي. له تیرو 11 میاشتو راهیسې دا نهمه څرخکه ده چې د فني ستونزو له امله غورځېږي. په کندهار کې مسؤولین وایي د یکشنبې په شپه د ملي اردو 200 ډوله چورلکه د کندهار وایي ډګر ته نږدې تخنیکي ستونزو له امله وغورځېده. د میدان هوایی ډکان په مربوطاتو کې د تخنیکي ستونزو له امله سقوط کړي. په دغه الوتکه کې 15 کسه د ملي اردو شتون درلودلی چې همدغه 500 ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د ملي اردو سرچینې وایي په تیرو کابونه هم میاشتو کې دا نهمه چورلکه ده چې په ننګرهار، کابل، لوګر، هلمند، غزنی، فراه، بلخ او کندهار ولایتونو کې غورځېدلې. سقوط چرخبال ها و هلیکوپتر ها در افغانستان 3-4 عامل دارند. اولا در این خوشکی نیست که چرخبال ها کمی فرسوده و کنه هم هستند. در پهلوش سقلت کار و جنگ در افغانستان که اینا را زیادتر مصروف می سازه. خدا دوگو چورلک و غرزیدل چه ملی اردوی تخنیکی ستونزی او ده هوا خراب وره گولی ده پختنی وال موضوع شویده. چرا سقوط میکنه؟ به خاطر چی سقوط میکنه؟ آیا توسط دشمنی از بین برده میشه؟ توسط استلاک بودنش از بین میره؟ توسط سقل و وزمینی انتقال بار و به حساب سواری از بین میره؟ این باید معلوم شود. لبلی خامنه‌ای دفاع وزارت لگی مخکی در کاری اول عمل با دولتی زباکونو که در زیاد کار عمل بلده و خوی جایه ریاست وای حکمت در چورلک و در غرزیدو در زیاد والی در زیانو در روخانه که دو پل کدهی. تمام تخنیک نیروهای هوایی ما دوباره از سر بازنگری جریان داره و تدابیر گرفته شد که چگونه ما میتانیم که جلوگیری بکنیم از تلفات نیروهای هوایی. د پخوانی و پوزانو په باور اضافه وزن او په نامناسب هوا کې الوتنه د معیاري ورکشاپونو نشتوالی د چورلکو زوړوالی ډیر کار او له حده زیات بارول نورې ننګونې دي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په هرات کې 15 ښځینه بایسکل ځغلوونکو د 3 کیلومترو په اوږدوالي لوبه وکړه. د حرکت په هرات کې د پراختیایي پروژو د ملاتړ په موخه ترسره شو. یاد نجونې په ټولنه کې د بایسکل ځغلونې فرهنګ عادي کېدل غواړي. د حکومت اجرایه رئیس خبرداری ورکوي که د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو لاسته راوړنو ته پام ونه شي، دغه کار به د تلپاتې بې ثباتۍ عامل وګرځي. عبدالله وایي حکومت د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو د لاسته راوړنو ساتلو ته ژمن دی. د عبدالله په وینا د ولسمشري ټاکنې به په خپل وخت وشي. راسره په سټډیو کې د سیاسي چارو کارپوه او لیکوال سید نظام الدین وحدت صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلامت باشین، ما هم براتون شب خوش آرزو میکنم. مننه. یو موضوع چې د سولې په برخه کې حکومت تل وایي چې د تیرو کلونو لاسته راوړنو ته به پام کیږي، خو یو شمېر کسان بیا وایي چې د سولې په خبرو کې باید د تیرو کلونو لاسته راوړنو ته پام وشي. لاسته راوړنې د دوی په نظر څه دي ستاسو په نظر؟ سلامت باشین. برازی که ما داخل بحث شویم، خوب است که اول می جنگ تعریف کنیم. شاید کمتر جنگ تعریف شده باشه و یا تعریف هایی شده که گروه های مختلف یا طرز فکر های مختلف و اساس دید خودشان این جنگ تعریف کردن. ولی تعریفی ده که من ارائه می کنم یک تعریف مستقل هست و هیچ گونه سلیقه و رابطه با کلام تفکر نداره. جنگ فعلی در افغانستان نه جنگ افغان ها با خارجی هاست،
مثل که جنگ افغان ها با روس ها بود، شما جنگ جاری را در افغانستان به هیچ وجه نمیتونین علما و منطقا ثابت کنین که جنگ افغان ها با خارجی ها است و جنگ افغان ها با افغان ها نیست. دلیلی که میگم جنگ در اول که میگم جنگ جاری در افغانستان جنگ افغان ها با خارجی ها نیست، بلکه در هر دو طرف قضیه خارجی ها تماس دارن، نقش دارن، حضور دارن. بنان جنگ جنگ افغان ها با خارجی ها نیست. این که میگم جنگ افغان ها با افغان ها هم نیست، همه ما میفهمیم عنوان مردم این سرزمین که جنگی که فعلا در افغانستان هست و یا سالهای پیشتر بود، جنگ 40 ساله رو براتون میگم، هیچ وقت یک جنگ اتنیکی، یک جنگ مذهبی، یک جنگی که بر مبنای واقعیت ها و ضرورت ها و یا اتفاقات داخل افغانستان و مناسبات مردم افغانستان باشد، یک جنگ نیست، بلکه این جنگ جنگ دیگران در سرزمین افغان هاست. یعنی این جنگ هیچ گونه نفعی را به هیچ افغانی نمیرسونه. ستاسو نظر داده چې د افغانستان جګړه د بهرنیانو جګړه له بهرنیانو سره ده، نو که د بهرنیانو جګړه له بهرنیانو سره وي، افغانان څه ډول سوله کولی شي؟ نو بهرنیان باید سوله وکړي. ما نقش ما متاسفانه در این جنگ بخواهیم خواه نخواهیم، نقش ما متاسفانه صرفا به حیث سرباز از جنگ هستیم و سرزمین ما میدان از جنگ و زندگی ما و اقتصاد ما و فرهنگ ما و داشته ها و نداشته های مادی و معنوی ما همه متاسفانه مواد سخت از این جنگ شده. تمدن ما، حیثیت ما، حیثیت تاریخی ما یک واقعیت است. بعضی وقت آدم ها به سختی به واقعیت ها اعتراف میکنند به دلیل از اینکه هیچ آدمی نمیتونه نقاط ضعف خودش اظهار بکنه در جایی و برجسته بکنه، ولی بیایم امروز با سرنوشت و زندگی خود برخورد صادقانه بکنیم. او آدمی که در سنگر مخالفین یا طالباش اشته هست باید بفهمه که اگر افغان است و ذره احساس تعلق به این سرزمین داره باید بفهمه که ادامه از جنگ به نفع این کشور و به نفع خودش هم نیست. او امنیتی زواکونه چه له حکومت څخه دفاع کوي دوی به سه ډول خلک دي ستاسو په نظر کې؟ دوی که در حکومت و حتی در اپوزیسیون حکومت هستند ولی مدعی هستند که گویا حریفان تاریخی طالبان هستند و یا یکی اونها واقعا اختلاف عمیق و ریشه‌ای با طالبان دارن، به اونها هم میخوایم بگویم که این فرصت تاریخی را لطفا نسوزانین. لطفا در این فرصت تاریخی با سرنوشت جمعی و ملی برخورد ایدولوژیک، برخورد اتنیکی، برخورد برخواسته از تأثیرات و تعصبات به نظر اوس سه دول یا تاریخی فرصت راغله په افغانستان کې تاریخی به خاطر اول جنگ 40 ساله شده و از طرف دیگه شما در هفته های گذشته شاهد تحرکات غیر مترقبه و بیشتر از حد انتظار دیپلماتیک در ارتباط با مسئله افغانستان هستید. شما اگر توجه کنین به فرستاده شدن نماینده فوق العاده وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا جناب دکتر صبغ خلیلزاد در سه سفر که با این سرعت و عجله به کشورهای مختلف زیردخل در قضیه افغانستان سفر کردن، آخرین سفرشون هم در مسکو بود. از طرف دیگه شما وزارت سرمنشی ملل متحد در مورد صلح در افغانستان شنیدین، همچنان اظهارات دبیرکل سازمان ناتو را شنیدین و موقف بعضی از کشورهای همسایه و دورتر را که همه و همه چین را مثلا موضعش شنیدین، همه و همه امروز آماده هستند. یعنی جامعه بین‌المللی به این نتیجه رسیده که این جنگ باید در 40 سالگی توقف پیدا بکنه. حال چیزی که در این میان و در این میدان ما دنبالش هستیم و غایب هست اوی است که کی میتونه مردم افغانستان را در این مذاکرات و در این تصامیم ملی و مهم و با اهمیت نمایندگی بکنه. به صورت طبیعی دولت فعلی افغانستان چه ما بخواهیم چه نخواهیم، چه راضی باشیم چه نباشیم ازش، فعلا نماینده قانونی و رسمی مردم افغانستان است. بگذارین دولت نمایندگان خود را معین بکنه، برن با جرم مقابل بشینن. ولی وقتی که شما به پای یک صلح میرین، صلح هم مثل جنگ هزینه داره. شما باید آمادگی داشته باشین که بعضی از تاوان و سه دول زیان لری یا شمیر کسانو تا. خب این تاوان و زیان، منظوریم از تاوان و زیان به این معناست که ممکن هست مواقفی که یا موضعی که یک حزب داره یا یک گروه داره یا یک حکومت داره در یک بحث سیاسی، این موضوع را یک مقدار میتونه منعطف بسازه، یعنی یک کمی او را انعطاف پذیرتر بسازه که امکان بده برای از اینکه صلح شکل بگیره. عین پیام برای طالبان هم هست،
برای طالبان هم یک واقعا یک شانس تاریخی است که شما با یک متارکه در این جنگ و با صلح کردن بالاخره از تاریخ هم حذف نشوین و برای شما در حقیقت یک نو بینی آردی هست که در برابر مردم افغانستان که حداقل شما در یک مقطعی از زمان آمدین و صلح کردین و منافع مردم افغانستان را ترجیح دادین. این برای شما یک چانس تاریخی است که بتونین خود را تبرئه بکنین از جنگجارهای گذشته ایتان و به گروه های دیگه هم یک فرصت تاریخی هست که اوس حالا تو تپوکاتو فرصت تپوکاتو سه فکر کوی صلح رازی په افغانستان کې وکړه. من کم شک دارم که ان شاء الله این برنامه ناکام شوه به خاطر اینکه اراده جهانی بر مبنای واقعیت های استوار است که من به او واقعیت ها مطمئن هستم که یعنی شرایط عملا اینا رو مجبور کرده که به طرف صلح برن. منظوریم از شرکای بین المللی و منطقوی جنگ در افغانستان هست و در عین حال مردم افغانستان به حد خسته شدن. من مطمئن هستم که میاره در صفوف طالبان حداقل این ذهنیت پیدا شده که فکر بکنن در مورد ازی که واقعا جنگی را که ما انجام میتیم هیچ نفع جز زیان به ما نداره. یکی زیانهای بالفعل جنگ است که تلفات انسانی است، مثلا مصارف هنگفت نظامی است که ما روزانه به حیث یک ملت را دولت به نمایندگی از ما میپردازه او هم با کمک های خارجی. یکی زیانهای بالقوه یک جنگ است، ای که سالانه چند میلیارد دلار ما از ادامه جنگ ضرر میکنیم، هم در سکتور صنعت، هم در زراعت، هم در تجارت، هم در بحث سایر منابعی که میتونیم اگر ما در صلح باشیم هر سال حتی سال اول میتونیم یک میلیارد دلار در زراعت، یک میلیارد دلار در صنعت، برای اینکه وقتی صلح آمد روحیه سرمایه گذاری به وجود میآید، احتمال سرمایه گذار برای سرمایه گذاری به دست میآید و یک میلیارد دلار میتونیم در سال اول در معادن و همچنان یک میلیارد دلار در تجارت داشته باشیم. یعنی همین 4-5 میلیارد دلاری که امروز از خارجی ها کمک و خیرات میگیریم بعد از یک سال بعد از صلح میتونیم پول را خود ما او د ورسته پختنه پتو کراته پلان ډول وای د زلمی خلیلزاد ټاکل کېدل د افغانستان د سولې پرابطه څومره د امریکا جدیت خي. خب مسلم است ایالات متحده امریکا از اظهاراتی که شما از کاخ سفید از سخنگوی کاخ سفید شنیدین، از خود آقای ترامپ شنیدین، از لودستیز امریکا در دو سه روز گذشته شنیدین که با وضاحت و صراحت میگه که ما اراده داریم که جنگ را در افغانستان به پایان برسانیم اما اراده نداریم از افغانستان بریم، که هم قابل تعامل است چنین حرفی که چرا اراده ندارن. در صورتی که جنگ ختم بشه مسلما نیاز عودت قطعات نه تنها آمریکا که ناتو مطرح میشه، ولی خب این هر آدم آگاهی بر مسائل افغانستان میفهمه که ما هنوز حداقل تا 4-5 سال دیگه به حضور از ضرورت داریم، برای اینکه اگر قرار باشه صلح هم بیایه طبعا یک مرحله اعتماد سازی، یک مرحله به اصطلاح روان سازی و ذهنیت سازی و مناسبات سازی ایجاب ازیره میکنه که اینا باشن تا اینکه کاملا صلح نهادینه بشه و مطمئن بشیم که دیگه دوباره جنگ در کار نیست. ډیره مننه د سیاسي چارو کارپو او لیکوال سید نظام الدین وحدت صاحب هر کله راشه. تشکر شما. نور خبرونه هم لرو خو تر الکساندر روسته. د خبرونو دوام په عراق کې د داعش ډلې د ماتېدو له لومړۍ کلیزې لمانځنه وشوه. عراقي ځواکونو د تیر کال د ډسمبر په 14مه د داعش اورپکو لشتونه د دغه هیواد د ازادېدو اعلان وکړ. د داعش ضد عملیات د 10,000 ځواکونو لخوا ترسره شول. د 2018 کال د ډسمبر 14مه پتمنو عراقیانو ستاسې ټاټوبې په بشپړه توګه ازاد شوی دی. عراق له درې کاله ویجړوونکي جګړې وروسته پر همدې ورځ د داعش ډلې له منګولو نه د دې هیواد د ټولو سیمو د خلاصون اعلان وکړ. په بغداد ښار کې پولیس ځواکونه د دې ورځې د نمانځنې په پار په واټونو کې ګزمې کوي. نن ډېر خوښ یم او له پولیسو سره پر داعش او ورپورې تړلو ډلو باندې د خپل لوی بری نمانځنه کوم. خو په عراق کې داعش ډلې ماتېدل څه اسانه خبره نه وه. له پوځ، ځانګړو ځواکونو، پولیسو، ځایي جنګیالیو او ولسي پاڅونوالو نه جوړ شوي 10,000 ځواکونه درې کاله وجنګېدل څو نیمایي عراق چې داعش نیولې وبېرته ونیسي. په دې جګړه کې زرګونو تنو ته مرګ ژوبله واوښته. دا جګړه داعش له لوري په موسل کې د اعلان شوي خلافت پای ته رسېدل هم بلل کېږي.
پر دی ورځ باید د عراق د ټولو خلکو د قربانۍ یادونه وکړو. ټولو عراقیانو ته ډاډ ورکوو چې امنیت ټینګوو او پر ترهګرو ډلو بریالي کیږو. دای جنگلی په عراق کې له ماتې یو کال وروسته له عراق سره د سوریې پرې پرتې سیمه کې راټول شول او د کورد ځواکونو پر وړاندې چې د امریکا متحده ایالاتونو ملاتړ ورسره وو په سختو جګړو کې ښکېل شول. دا ډله اوس د هغو سیمو یوازې 1% برخه په واک کې لري چې په لومړي سر کې لاندې کړي وې. دا هم اقتصادي خبرونه. د پیسو نړیوال صندوق د اقتصادي او مالی نظام په برخه کې د افغان حکومت پروګرامونه بریالي بولي. د مالی وزارت وایي د پیسو د نړیوال صندوق د ارزونې په څلورم پړاو کې د افغانستان مالی اصلاحات د عوایدو زیاتېدو ته مهم بلل شوي. اخوا د افغانستان بانک وایي اوسمهال د افغانستان پولي زیرمه څه باندې 80 میلیارد ډالرو ته رسیږي. د مالی وزارت وایي چې د ملي عوایدو زیاتېدو په ګډون شپږ مورده مالی او پولي اصلاحات په بودیجه کې اصلاحات د پرسوب مخنیوی او د پیسو د سپینولو او د ترهګرۍ د مالی ملاتړ د مخنیوي د قانون پلي کېدل په هغو برخو کې شامل دي چې د پیسو د نړیوال صندوق په څلورم پړاو ارزونو کې بریالي ارزول شوي دي. ما د این چهار ارزیابی را که میبینیم در افغانستان در حدود 248 میلیون دلار به افغانستان آمده که ما در او خدای افغانستان بانک رئیس هم په تیر یو کال کې د یو د پیسو د نظام د پرمختګونو خبره کوي. با وجود کاهش چشمگیر ارزش پول کشورهای منطقه، ارزش اسمی پول افغانی در ماه اکتبر 2018 در حدود 9% کاهش داشته که کمترین کاهش در سطح کشورهای منطقه است. بل پلو د مالی وزارت سرپرستوای چې په تیرو دوه میاشتو کې په ګمرکونو کې د زیاتو سرغړونو مخه نیول شوې ده. در همین دو ماه گذشته تعداد موترهای را که تنفیز ما ریاست تنفیز تانسته استفاده کنند زیادتر بوده از 16 سال گذشته. اخوا د مالی وزارت سرپرستوای چې په دولتي درو کې د یو ماش د ورکړې د تنظیم د پروګرام پر یوې کړنلارې هم کار کوي. حکومت د کارګرانو د قانوني کېدو لپاره د کاري کډوالۍ تر نامه لاندې یوه تګلاره جوړه کړې ده. د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي د دې تګلارې له مخې یو شمېر افغان کارګران عربي متحده اماراتو ته استول کېږي. اخوا د کډوالۍ نړیوال سازمان د دې تګلارې عملي کېدل د افغان کارګرانو د حالت لپاره مهم بولي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت لخوا د کاري مهاجرت د تګلارې عملي کېدل به په لومړي سر کې له هېواده بهر د 400,000 کاري ځواک د قانوني کولو لپاره زمینه برابره کړي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي تر راتلونکو دریو میاشتو پورې به د دې تګلارې په چوکاټ کې لومړۍ ډله افغان کارګران متحده عربي اماراتو ته ولیږل شي. ما در ای سند یک آغاز را میبینیم، آغازی که 30 سال پس از آغاز منازعات در افغانستان متاسفانه برای 30 سال تمام کشورهای کارگرپذیر صدور ویزای کار برای افغانها را متوقف کرده بودند. لابل خود کډوالۍ نړیوال سازمان د هغو کورنیو د اقتصادي وضعیت د ښه کولو لپاره چې کارګران یې د هېواده بهر کار کوي د کاري مهاجرت تګلارې عملي کول ګټور بولي. Afghans who get skills in Afghanistan. هغه افغانان چې ورته لري او په بهر کې د کار د بازار اړتیاوي پوره کولای شي، له هېواده بهر ته تلای شي او د هېواده د پانګې او پیسو د راوړلو ترڅنګ افغانستان ته لازمي کاري ورتیاوي هم راوړلای شي. تلاش ما باید امی باشه که ما مارکت کار از دست دادیم که بعد از 30 سال دوباره این فرصت برای افغانستان مهیا شده و این اعتماد سازی شده و بازار کار را بتانیم تسخیر بکنیم. په اوسنی وخت کې د هیواد څخه باندې 400,000 کاري ځواک په بهرنیو هیوادونو په تیر بیا د خلیج په هیوادونو کې کار کوي، خو دې ته په پام سره چې دغه کارګران تر ډیره په پاکستانی پاسپورتونو تللي ډیره ګټه هم پاکستان ته رسیږي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د اقتصادي همکاریو رئیس پر کرنې پانګونه د هیواد د اقتصادي حالت د ښه کېدو لپاره مهمه بولي. نوموړی وایي د بڼوالۍ په برخه کې د خصوصي پانګوالو په جذبېدو سره به افغانستان اقتصادي ټیکاو ته ورسیږي. اخوا د کرنې وزارت وایي د نویو میوو لرونکو ونو د ترویج لپاره د هغوی هڅې روانې دي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د پراختیایي همکارۍ رئیس وایي د کرنې او بڼوالۍ پراختیا په افغانستان کې د اقتصادي وضعیت د ښه کېدو اساس دی او په دې برخه کې باید خصوصي پانګونه جذب شي.
خصوصي برخه یوازنه یارخ ده چی کولی شي د افغانستان وضعیت او اقتصادي ظرفیت ښه کړي او موږ په دې پوهیږو چې په دې اړه به د خصوصي برخې او حکومت همکاري ډېرې اغېزمنې وي. له بلې خوا د کرنې او بولګولو وزیر وایي دغه وزارت په هیواد کې د ډول ډول ونو د تکثیر او دودولو لپاره د هیواد په ولایتونو کې بېلابېل کلکسیونونه جوړ کړي دي. نوموړی زیاتوي دا بهیر به په هیواد کې د بڼوالۍ د دودولو لپاره ګټور وي. د دې ملي کلکسیون د ورایتیو څخه استفاده به د صادراتو په کیفیت او کمیت کې مثبت اثر ولري، او هم به د هغو منفي اثراتو چې د اقلیم د بدلونونو په نتیجه کې رامنځته کیږي ښه مقابله وکړي. باید خپلو د میوو په نوعیت باندې په رقم باندې کار وکړو چې څنګه کولای سو چې شلف لایف یې ور زیات کړو او وکولای سو چې ولیرو بازارو ته ورسوو. د ډول ډول میوه لرونکو ونو کلکسیون په 2009 میلادي کال کې د اروپایي ټولنې په مالي مرسته په کابل، هرات، بلخ، کندوز، ننګرهار او کندهار ولایتونو کې جوړ شوی، او په تیرو لسو کلونو کې په دوه کلکسیونونو کې کابو 950 ډوله میوه لرونکي ونې راټولې شوې دي. د کابل په نادر پښتون واډ کې د مارکیټونو له سوځېدو څلوېښت ورځې تیریږي، خو تر دې دمه د دغو بازارونو برخلیک نه دی روښانه شوی. یو شمیر پانګوال وایي حکومت د مرستې پر ځای د دغو بازارونو له جوړېدو مخنیوی کوي. د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلان وایي د اساسي قانون پر بنسټ حکومت باید له سوداګرو او پانګوالو سره همکار پاتې شي. د کابل په نادر پښتون سیمه کې د وروستي اورلګېدو زیانمن شوي سوداګر پر حکومت په نیوکې سره وایي تر اوسه د دوی د مارکیټ د بیا رغونې او مرستې لپاره هیڅ کار نه دی شوی. دوی وایي آن په خپله حاضر دي چې اټۍ او بازارونه په خپله ورغوي، خو اجازه نه ورکول کیږي. به چل روز شد چل روز ما رئیس جمهور نخواست که در دل کنیم، در دل مردم ملت بفهمه این پدر ملت است، پدر معنوی ملت است. آیا دلیلی چی هست که ما را نخواست؟ ما تفنگسالار بودیم، ما زورگو بودیم، ما غریب بودیم، ما تجار بودیم، ما انسانای نافهم نبودیم، نادان نبودیم. این مدت نه تنها کوچکترین کمک از جانب حکومت طور صورت نگرفت، بلکه مانع کار بازسازی مارکت های متذکره نیز گرده است. شاوری کابل به جای این که در میارسازی موقتی دکاکین و مالکین دکان ها و فروشگاه ها را همکاری میکرد، برعکس مانع امار موقتی ساختمان شده. دغه سوداګر وایي په هغه صورت کې چې حکومت د دوی غوښتنو ته پام ونه کړي پراخ اعتراضونه به وکړي. په وخت سره آیا که رئیس صاحب جمهور ته زموږ دا گزارشونه رسیدلي تر اوسه یې ولې تصمیم نه دی نیولی، او که چیرته ورته نه یې رسیدلي نو موږ دا غواړو چې نن د ستاسو په ذریعه باندې ستاسو د طریقه مخ په مخ زموږ خواهش د تاسو نه دا ده چې جناب رئیس صاحب جمهور ته باید دغه قطعنامې او دغه کومې طرحې چې موږ مخکې ورلیږلي دي باید زر تر زره ورته ورسیږي. دولت زموږ د تجارانو پښې وهي، موږ سره نه همدردي کړې نه کومک کړی، سر علاوه موږ د پښو نه غورځوي. دې کې د دولت څه راز ده، څه کومک موږ څه بد رسولي دولت ته را دي شي زموږ مالیات دي وګوري ټیکس هم نه ورکړی. کابو څلوېښت ورځې مخکې د نادر پښتون پر سړک په یوه سوداګریز مرکز کې د اور لګېدو له امله پر لسګونو اټیو سربیره د برېښنایي وسایلو کابو څلور بازارونه وسوځېدل، او په دې پیښه کې خلک میلیونونه افغانۍ زیانمن شول. په دغو بازارونو کې یو شمېر اټۍ ولویي حکومت تر اوسه نه دی توانېدلی چې دا پیښه په لازمه توګه وڅېړي او د اور لګېدو لامل پیدا کړي. د خوست ښار اوسیدونکي د سړکونو پر خرابوالي نیوکه کوي. دوی د خوست پر ښاروالۍ په نیوکې سره وایي د هغوی ډېر شمېر سړکونه خامه دي. اخوا د خوست ښاروالۍ د دغو سړکونو د جوړېدو لپاره د یوه پروګرام له عملي کېدو خبر ورکوي. دا د خوست مرکز اړوند سړکونه دي چې د ښاریانو په وینا د څو کالو راهیسې بیا بیرته نه دي رغول شوي. دوی وایي ورځنۍ چارې یې خنډ او ځنډ سره مخ کړي دي. دوی له ښاروالۍ غواړي د ښار عمومي سړکونه دي بیا ورغوي. عموماً ستونزا بخاروالی کې په دې باندې چې سړکونه یا لکتی چې کوم دي هغه ویجاړ شوي دي، دا دوی په پوره کیفیت باندې جوړ کړي نه دي او یا له سره دوی په دې باندې کار نه دی کړی. ډېر نورې ستونزې دي، دغه وګوره چې د لکتی جوړ کړي دي ستونزه یې سړکو دغه کړې د خلکو ته ډېر مشکل دی. جوړ کړي داسې خلک دي کې داسې کار نه دي، پیاده رو ته خلک اوي کې مټر اوي کې ډېر ستونزې جوړ کړي. د خوست ښاروالۍ مسؤلان مني چې د دې ولایت د مرکز عمومي سړکونه تخریب شوي دي. دوی ژمنه کوي ډېر ژر به دغه سړکونه یو ځل بیا ورغوي تر څو د ښاریانو ستونزې حل شي. موږ هڅه دا وي چې ښاروالۍ عوایدو ته په کتو نور سړکونه هم جوړ کړو. دې سره څنګ ته یوه بله برنامه چې یو ډي ایس پي برنامه ورته وي نړیوال بانک کې تمویلوي، د هغې په چوکاټ کې به انشاءالله موږ هڅه دا وي چې د ښار داخلي سړکونه په اساسي ډول ورغوو.
د خوست خار ډیری سرکونه تخریب شوی چې د خار د خکولا تر څنګی خاریانو ته هم ګڼې ستونزې پیدا کړي. خو به کتل شي چې د خوست خاروال په څومره وخت کې دغه سرکونه بیا رغوي. د هنګري کارګرانو د کار په قانون کې تر بدلون وروسته اعتراض وکړ. دوی له دغه بدلون سره مخالف دي، خو د هنګري حکومت دغه کار یو اړتیا بولي. دغه قانون د چهارشنبه په ورځ د تصویب لپاره د دغه هیواد پارلمان ته استول کیږي. او د افغانستان د کرکټ ملي لوبغاړو په یو دوستانه لوبه کې د هند چینای ام آر سي لوبډلې ته ماتې ورکړه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبغاړي له کابو یوې میاشتې راهیسې نړیوال جام ته د چمتووالي په موخه د هند په چینای ښار کې تمرینونه کوي. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا خبري ساعت الله مو شه.